کچیرته د قرباني کولو په وخت کې په یو ساروي کې یو عیب پیدا شي آیا د داسې عیب په وجه باندې د هغه ساروي قرباني دا صحیح ده او کنه په دې کې تفصیل ده عموما ډېر زیات خلک د دې مسلې سره مخامخ دي ډېره اهمه مسله ده کچیرته یو ساروی صحیح سلامت وي په دې کې څه عیب نه وي او بیا د قرباني په وخت کې د اختر په ورځ باندې تا د دغه ساروي قرباني کوله او د قرباني په وخت کې دغه ساروي کې یو عیب پیدا شو مثلا د هغه پښه ماته شوه یا د هغه غوږونه پرې شول یا هغه ساروی روند شو یا په دغه کې داسې بله مسله پیدا شوله چې هغه په وجه باندې عیب شمارل کیږي خو په دې وخت کې چې کله قرباني کوي د قرباني په وخت کې داسې عیب پیدا شي نو دا عیب کله هم نه شمارل کیږي داسې ساروي قرباني بالکل صحیح ده بعض ډېر خلک داسې چې هغه دا وایي چې د مونږ قرباني خرابه شو ولې خرابه شوه به یې مونږ قرباني کوله په هغه وخت کې د ساروي پښه ماته شوه نو پښه که چېرته ماته وي اول بیا خو عیب ده خو د قرباني په وخت کې که چېرته هر قسم عیب کې پیدا شي نو د داسې ساروي قرباني صحیح ده په دې کې هیڅ عیب نشته د دې سره یوه دا مسله ده که چېرته یو ساروی دومره کمزوری وي چې هغه په خپله لار باندې نشي تللی هغه خپل خوراک نشي کولی چلدلی نشي بالکل داسې وي چې هغه ته پوکی هم وروکې بس په ځمکه باندې راغورځي نو د داسې ساروي قرباني دا هم نه ده صحیح هډوکې دومره کمزوري وي چې د ننه مغز پکې ختم شوي وي نو داسې ساروي قرباني دا بالکل صحیح نه ده